دریم کوشش وکړه چې بنیادي شیانو باندې کار وکړي. دا مه تشکېږه چې څنګه زه وکولی شم بهترین انګلیسي خبرې وکړم یا مثلا کوډینګ کمپیوټر ساینس زده کړم. نه، بنیادي شیان لکه ریاضیات شول، د قرآن تجوید شو، د قرآن زده کړه شوه، دې بنیادي شیان باندې کار وکړه. املا صحیح زده کول دي چې کله ته غټ شوې تا سره بیا وخت نه وي ته بنیادي شیان دوباره کار وکړې او بعض وخت به شرم ته وي. ته څنګه کولی شې چې مدرسې ته لاړ شې یا مولوي صاحب ته لاړ شې په شرمېږې به چې زه خپل بنیادي تجوید زده کړم. دا بهترین وخت دی چې ته غټ کارونه پرېږده بلکې بنیاد باندې کار وکوه، که هغه ریاضیات دي، لوس دی، که قرآن دی او که د اسلام زده کړه ده. غټ کارونه تېر شه. څلورم زما نصیحت دا دی چې هېڅکله بل چاته نظر مه کوه بلکې په خپله یو کار راواخله او مخکې لاړ شه. داسې اکثر ورونه وي چې زما پلار ژوندی دی الحمدلله زما ورونه مشران شته دی نو دې دپاره زه هېڅ کار نه کوم، هېڅ کار تشویش نه کوم. نه، ته کولی شې د مکتب سره څنګ کې ته یو ځان ته یو کار پیدا کړي، که نه اوس یې نشي کولی انشاءالله ځان زده یې کړه، یو کال بعد 2 کاله بعد تا کار کولی شي. لیکن هېڅکله یو شی دی په کار دی بل چا نظر مه کوه، خپلې لارې پیدا کړه.